قدرمنو سلامونه می قبول کئ د نور احساس یو بل ویډیو تاسو سره شریکوم چې هغه خپل مینوالو ته مخ هم خودل دي او خپل مینوالو سره پکې گپ شپ هم لګول دي. ویډیو را سره تر اخره وګورئ. درنو دوستانو، کله چې د سید ولی شاه او د نور احساس لانجې په سوشل میډیا باندې پیدا شوې دي چې نور احساس باندې سید ولی شاه دا دعوا کړې وه چې ته زما ښځه یې او زما نه بغیر به بل چا سره گپ شپ هم نه لګوې او نه به چاته انټرویو ورکوي، او هغه مایکس والا ته هم دمکی ورکړې وه چې دې سره به انټرویو کوله. نو اوس په دغه لړ کې نور احساس هم خپل مخ ښکاره کړی دی او نور وایي چې زه د نورو پیغلو په شان ته په حیا عزت ژوند تیروم، خو خلک ما نه پرېږدي او ما خپل مخ هم پټ کړی خو بیا هم خلک ما تنګوي. نو د دې لپاره دې خپل مخ ښکاره کړی دی او د ټولو خلکو ګیله ختمه کړې ده. خو درنو دوستانو، له دې نه وړاندې هم د دې داسې ډېر تصویرونه او ویډیوګانې وایرل شوي چې خلکو هغه بیا سوشل میډیا ته راوړي دي، نو بیا دې ګیلې کولې او ژړلې چې ما ته په کور کې مسلې پیدا شوې دي. خو دې ته وایم چې هېڅکله هم داسې نه دي کول په کار. پښتانه جینه هېڅکله هم داسې نه کوي چې هغه په سوشل میډیا باندې هلکانو پسې ویډیوګانې کوي او یا نور څه چې په ذهن او زړه کې ورځي هغه سوشل میډیا ته راوباسي. هر جینه چې داسې کارونه کوي نو هغه به اخر کې ضرور شرمیږي. ستاسو ټولو بیا هم ډیره مننه کوم چې تاسو موږ سره د پښتو پوسټ چینل د ویډیو تر اخره پاتې شوئ. زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کول مو هیر نشي. تر بیا مو په لوی الله سپارم.